السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو بختانو د نوی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب نن به بیا دا کتونکو د فاره سلورم اپیسوډ کو پکم نوم چې ډراما او فلم اصل کې زمونږ دا کوشش شي چې سن ډراما وکړه د سیډي ډراما وکړه آیا هغه شان د پښتو فلم ورین کیږي هغه شان کہانی د پښتو د فلم ولینې په دې عقل موږ دا کوشش شروع کړل چې دا ډراما چین سین نوم باندې وي د خخ ډایرکټرانو په ډراما مو چې هغه وخت کې د سیډي دور ډیر زیات یو کمالی رائټران وو کمالی ډایرکټران وو کمالی اکټران کمالی اکټر نو دا شان د زړو فلمونو هم ډیر زیات ښه ستورې نه بوي په دې نمونه باندې اصل کې د بدر منیر په دور کې هم فلمونه جوړ شوې دي خو نن چې کوم ډراما موږ راغستې ده او کم فلم منگ راغسته ده د دوانو ډیر زیات به انتها ستورې نه دي ښه ستورې نه دي ښه فلمونه دي او ښه ډراما ده نن به د هغې څلورم اپیسوډ کوم د خپلو کتونکو دپاره په کمنټس کښې راته ووایئ چې یاره د ډرامې ستوري ښه ده یا د فلم ستوري ښه ده ویډیو راستری نه پورې وګورئ چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او د ګھنٹې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوېږي اپیسوډ څلورم شروع کوو دا کمنټس په ذریعه به موږ ته کتونکي ووایئ چې یاره دا فلم ښه ده یا د ډرامې ستوري ښه ده یا د فلم راځو په پس نمبر به د عابد نسیم خان په ډایرکشن کې یو فلم شوی دی چې اویلیبل دی آلریډي په یوټیوب کې دا موجود هم دی د فلم نوم دی داغ چې ډیر زیات یو بهترین سونګ هم دی فلم او یو ښه سکریپ او یو ښه فلم دا د عابد نسیم خان جوړ شوی چې ډیر زیات ښه بزنس دغه فلم کړی په یوټیوب کې هم ډیر زیات بهترین ویوز دغه فلم اغیستی دي او ډیر زیات کتونکي به دا فلم په سینما هم کتلی په سیډي په دوران کې به هم کتلی او ورسره په یوټیوب کې چې ریلیز دی بیا به هم کتلی بیا به دغه کې راځو د مسافر سیډي نه یو ډراما شوی دی چې په یوټیوب کې اوس هم موجود دی د سیډي په دور کې شوی چې ډیر زیات ښه کوالټي ښه ستوري ښه سکریپ چې د سلمان شاه د شانزه محمد حسین سواتی او د ارباز خان او د قیصر صنوبر صاحب په ډایرکشن کې شوی وه د ډرامې نوم داغ نو دغه دواړه نومونه سیم دي د دواړو ستورې نه بهترین دي د عابد نسیم خان په ډایرکشن کې خو زوال نشته چې زه په هغې باندې خبرې وکړم چې یاره د عابد نسیم خان ډایرکشن خو د فلم لهجه لږ اوچته وي لږ دغه وي لږ فرق د ډرامې او دغه خو چونکې زما د دې کوشش دپاره دا ویډیو کوم زه چې آیا د پښتو د سیډي ډراما به څنګه کېده هغه شان د پښتو فلم ولې نه کېږي زموږ دغه یو کوشش دغه یو هڅه ده چې د خپلو کتونکو دپاره د خپلو پښتنو وروڼو دپاره کو هغو به موږ له په کمنټس کښې را کوي جواب چې یاره ډرامې ستوري ښه ده یا د فلم ستوري ښه ده نو دغه یو کوشش دغه یو هڅه زه د خپلو پښتنو وروڼو دپاره کوم او داغ بایي د قیصر صنوبر صاحب د سیډي ډراما داغ بایي عابد نسیم خان د پښتو فلم چې دواړو ډیر زیات بهترین ستورې نه دي د داغ فلم او ورسره د داغ ډرامې ډیر زیات یو چینج کمالات دا به په فلم کښې هم داسو ته ښکاره شي په ډرامه کښې به هم داسو ته ښکاره شي په دې هکله په نورو اپیسوډو کښې چې موږ کوم خپله رایه درکړې ده چې زموږ کومه رایه وه کوم ستوري ښه وه نو په دې کښې زه دواړه ایکول کوم ولې چې د داغ ډرامې ستوري هم بهترین ده او د داغ فلم ستوري هم بهترین ده خو کم کتونکي به په کمنټس کښې جواب راکوي چې آیا د کوم ستوري تاسو ته مزیدار لګېدلی ده ډرامه هم تاسو کتلې ده اوس هم په یوټیوب کښې موجود ده او دغه شان فلم هم تاسو کتلی په یوټیوب کښې اوس هم موجود دی دغه یو څو خبرې وي اوس مال راکړو اجازت تلوي الله په امان